دا ارسه نو یو ډیر نظر خوشاله ما چې ما پاول میچ ډیبیو کې 50 وکړ نو زما د پاره ډیر خوشاله احساس او نو ان شاء الله انده کې بم دا شیخز لوبي وکوم افغانستان د پاره دا لس پوینټ سمګ راوړو د بنگلاديش د خپل دی دیغولو کور چې مطلب دیغول هوم ګراوند دی هغه چې دالس پوینټ سمګ راوړو هم د مول لپاره دی بالکل دا خو ډیر زیات مرسته کوي را سره د سیده شي په هر چیرې چې ته ځې هغه ځان ته وکټې دي ځانته ټیمونه دي ځانته ټیمونه دي هر ټیم سره تقریبا لوبې راځي ان شاء الله مو خپل خواري کوو کوشش کوو چې کوالیفاینګ راوند چې په مخ کې مونږ ورلد کپ ته کوالیفای شي قطر کې دیویزي مشکل و اوله کې نو ځکه ټیم سره نا وخت راغلم هغې نه بعد د بنګلاديش خلاف مې اول لوبه وکړه نو متاسفانه چې زه خوږ شوم هغه به ووایم چې دغه خوږېدل انجري د ګیم حصه ده ویرینا بعد زکه زو پاتې دومې شو کینو بالکل په قطر کې د هالند سره چې سیریز ویغه کې درې صفر مونږه غوې ته ماته ورکړه او د ما لومړی لوبي وې د از ا کیپټن نو ډیر راضی و ما د پرفورمنس نه نو بنگلاديش ته چې کله لاړو الته ما اوله لوبه متاسفانه چې د مونږ له لاس نه وته لخوا د غوې ادوالو بغاړو ډیر خلو به وکړه او بیرته دومره لوبه هم موبایل له درې مکه بیرته کمبیک کول بیا ډیر سخت دی خو الحمدلله د مونږ لوبډلې ثابته کړله چې مونږ یو قوي او پیاوړی لوبډلې په هر څومره که مورال کمزوری هم شي مونږ بیرته کمبیک کولی شو نو زه درېمه لوبه کې ډیر زیات خوشحاله یم.